بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمون ټاپک دی ارګن سیستم. ګوره ارګن وی اعضا ته د وجود یو حصې ته ارګن وی، لکه سترګه، پوزه، لاس، دا ارګنز دي. ټیک شو؟ دغه شان دننه جسم کې دننه چې کوم سټامک دی، معده ده، هرټ، زړه دی، دا ارګن دی. ټیک شو؟ او سیستم وی نظام ته، یو نظام ته سیستم وی. نو ارګن سیستم دی ته وی چې کله مختلف ارګنز رايوځای شي دا یو سیستم، یو نظام جوړ کی په دې جسم کې، ای ته وی ارګن سیستم. ٹھیک شو؟ یعنی گروپ آف ارگنز از کالڈ ارگن سیستم. او دغه سیستم، دغه نظام په جسم کې مختلف کارونه کوي او مختلف فنکشنز یې دي په دې باډي کې. که هغه انیمل باډي ده، که هغه پلانټ باډي ده، یعنی که د انسان جسم دی، ځناور جسم دی، یا د پلانټ چې کوم دی پلانټ دی، هغې کې دا مختلف کارونه بیا کوي. اوس په انسان کې 7 میجر ارګن سیستم دي، یعنی په انسان کې اوه غټ غټ ارګن سیستمز دي، نظامونه دي. پای کې فرست چې به موږ نن وایو هغه دی ریسپایریټري سیستم. ریسپایریټري سیستم دی، ډایګرام ته وګورئ، دا ریسپایریټري سیستم دی، نظام دی. اوس که زه ورته ویم چې د دې ریسپایریټري سیستم په ساده الفاظو کې ورته ویم چې د دې کار څه دی، نو د دې ریسپایریټري سیستم دا کار دی چې د هوا نه، د دې اټماسفیر نه اکسیجن والی او جسم ته دننه کي، او د جسم هر یو سیل ته اکسیجن ورسي، او په بدله کې د جسم د هر یو سیل نه کاربن ډای اکساید راجمع کی، هغه راوړي او هغه چې کوم دی د جسم نه را بهر کی او د هوا کې او د اټماسفیر کې شامل کی. دا چې کوم دی د ریسپایریټري سیستم کار دی، یعنی جسم ته اکسیجن وړل او کاربن ډای اکساید ته را بهر کول، دا د ریسپایریټري سیستم کار دی. اوس دغه کار څنګه کوي، جسم ته اکسیجن څنګه دننه کوي، څنګه را بهر کوي، هغه د ډایګرام په ذریعه ته ایکسپلین کوم. ګوره لومبني ارګن چې دی کې انوال دی هغه د نوز، پوزه. په دې پوزه کې چې کوم دا سوري دي ته وي نوسترلز. نو د دې په ذریعه اکسیجن یا چې کوم ایر دی هغه باډي ته ور انټر شي. دا دوه سوري چې کوم دی دا د دې نه یو سوري بره جوړ شوی دی، ای ته ویلی شي نیزل کیویټي. نیزل کیویټي دا دوانه یو شوي دي، ځکه دې ته دغه کیویټي ته دغه ځای ته ویلی شي نیزل کیویټي. دې نه بعد دا بیا راشي پیرنګس ته. پیرنګس پسې لاندې چې کوم دا حصه ده دې ته وی لیرنګس، یا دې ته چې کوم دی کامنلی دې ته ساوند باکس یا وایس باکس هم وایي، ځکه دلته د اواز جنریشن کېږي، اواز پیدا کېږي، نو دې حصې ته ساوند باکس یا وایس باکس هم وایي، یا لیرنګس. د دې نه لیرنګس نه بعد چې کوم دی ایر یا اکسیجن راشي لاندې حصې ته، دې ته وي ټریکیا. دا پایپ اونته چې دی دې ته وي ټریکیا. دې ته وینټ پایپ هم وایي، یعنی د هوا نالې، ساده پښتو کې ورته وي د هوا نالې. ٹھیک شو؟ نو دا ایر دلته راشي. دې نه بعد دا ټریکیا چې کوم دی دا دوو برانچز ته، دوو شاخونو ته ماته شوې ده. دغه دوه برانچز ته، دغه دوو شاخونو ته یې ته وي برونکای. برونکای ٹھیک شو؟ نو یو برونکای ته او بل برونکای ته دا هوا چې کوم دی د اکسیجن دا ور انټر شي، ور دننه شي. د برونکای نه بعد دا فردر مزید چې کوم دی د دې نه شاخونه تللي دي، هغې ته ویلی شي برونکیولز. برونکیولز که تاسو ګورئ د دواړو لنګز کې برونکیولز دي. دا سایډ ته دا دوه دا لنګز دي، لیفټ لنګ او رایټ لنګ، ګس او ښې پیپړه موږ ته پړپوس وایو که نه، نو دې ته هوا ور انټر شي. د دې برونکیولز په دې څوکو کې چې کوم دی دي الویلای. الویلای داسې وړې وړې د ایر سیکس دي، یعنی وړه وړې د هوا تیلې دي، هغې ته دا ایر یا اکسیجن ورورسي. د لنګز ته، د پیپړو ته نري نري رګونه راغلي، هغې کې وینئ او هغې وینې ته چې کوم دی د الویلای نه اکسیجن هغه ورته ورشي او ورته ټرانسفر شي. او دغه وینه چې کوم دی هغه بیا د زړه ته راغونډه شي، هرټ ته، او دغه وینې ته اکسیجنیټډ بلډ وایي، ځکه په دغه وینه کې اکسیجن دی. او دغه اکسیجنیټډ بلډ ته موږ په صفا پښتو کې وایو، په ساده پښتو کې چې پاکه وینه. نو هغه پاکه وینه زړه ته راشي او زړه څه وکړي، دا زړه بیا پمپینګ کوي، داسې درب درب کوي، او د جسم هر یو حصې ته، هر یو سیل ته صفا وینه چې کوم دی هغه ورسي. په بدله کې دا هرټ څه وکړي، هغه وینه چې کومه ګنده وي او هغې کې کاربن ډای اکساید وي، هغې ته مونږ یعنی چې کومه وینه کې، کوم بلډ کې کاربن ډای اکساید، هغې ته مونږ ګنده وینې وایو، یا ډي اکسیجنیټډ بلډ. هغه ډي اکسیجنیټډ بلډ دا څه وکړي، د هرټ دا یې د لنګز ته، پیپړو ته راوړي. او چې پیپړو ته یې راوړي، نو د وینې نه، د وینې چې کوم پیپړو کې کوم رګونه نري نري دي،
پیپړو ته چې کوم رګونه راغلي دي هغه نری دي که نه، نو هغې نه دا چې کوم دی دا کاربن ډای اکساید والي او د لنګس ته ورننه کي، یعنی الویلای ته، بیا د الویلای نه برانکیولز ته، د برانکیولز نه برونکای، بیا چې کوم دی ټریکیا، دا چې سټارټ نه چې موږ کوم راغلي دا یې په الټه ډایرکشن کې په کوم لار باندې چې اکسیجن راغلی اوس دا کاربن ډای اکساید به هم په هغه لار راځي خو په الټه ډایرکشن کې. د ټریکیا نه چې کوم دی لیرنګس، بیا پیرنګس، بیا نیزل کیویټي او بیا د نوسټرلز پوزه کې چې کوم دا سوري دي د هغې په ذریعه دا چې کوم دی را بهر شي جسم ته د جسم نه. ټیک شو، نو په دې طریقه دا ریسپیریټري سیسټم کار کوي. اوس یې فنکشنز وایو چې د ریسپیریټري سیسټم په دې جسم کې څه کارونه کوي. نو لومبنی فنکشن یې دی انهیلیشن اینڈ ایکسهیلیشن آف ګیسز، چې څنګه تاسو ته ما سټارټ کې موي خو صرف دا ټرمینالوجیز یې ور هغې لپاره استعمال کړو. انهیلیشن وی جسم ته ایر دننه تلل، یعنی چې کله موږ ساه واخلو اکسیجن یا ایر هوا زموږ جسم ته دننه لاړه شي دې ته وی انهیلیشن. ٹھیک شو. او ایکسهیلیشن وی چې کاربن ډای اکساید یعنی ایر بهر راشي، چې موږ ساه بهر راوباسو دې ته وی ایکسهیلیشن. نو د ریسپیریټري سیسټم کار دی انهیلیشن اینڈ ایکسهیلیشن آف ګیسز، یعنی ګیسونه جسم ته دننه بوتلل او د جسم نه ګیسونه یعنی کاربن ډای اکساید بهر راوستل، دا د ریسپیریټري سیسټم کار دی. دویم دی ګیشیس ایکسچینج، یعنی د ګیسونو تبادله. اور دا ګیسیس ایکسچینج د دې اسان مثال څه دی؟ لکه که تاسو خیال وکړئ د لنګس کې تاسو ته ما وي د الویلای نه اکسیجن څه شي په وینه کې په بلډ کیپیلریز کې شامل شي. همدغه ځای کې درته بیا ما په واپسې کې دا ویل چې کاربن ډای اکساید څه شي د وینې نه د لنګس ته د الویلای ته راشي، دې ته وایي ګیسیس ایکسچینج، یعنی د ګیسونو تبادله. یعنی دا لنګس دا پیپړې څه وکړي بلډ کیپیلریز ته د وینې چې کوم دا نری رګونه دي هغې ته اکسیجن ورکړي او په بدله کې د کاربن ډای اکساید واخلي، نو دې ته ویلی شي ګیشیس ایکسچینج. نو دا د دې ریسپیریټري سیسټم کار دی. دغه شان انرژي پروډکشن، انرژي پروډکشن یعنی د توانایي د انرژي پروډکشن، د هغې تیارول، د هغې جوړول، د هغې پیدا کول، دا د ریسپیریټري سیسټم کار دی. لکه څنګه تاسو ته ما وایي چې د جسم هر یو سیل ته اکسیجن رسي، نو په هر یو سیل کې څه کېږي؟ یو عمل کېږي، هغې ته وایي ریسپیریشن. په ریسپیریشن عمل کې څه کېږي؟ تاسو ته ما مخکې لیکچرز کې ویلي چې خوراک سره یعنی ګلوکوز سره دا اکسیجن چې کم جسم ته تللی دی د ریسپیریټري سیسټم په ذریعه هغه دغه اکسیجن خوراک سره ګلوکوز سره C6H12O6 هغې سره رایوځای شي او په رزلټ کې کاربن ډای اکساید، واټر او انرژي هغه چې کوم دی پیدا کړي. نو انرژي مختلف کارونو لپاره بیا دا جسم استعمالي، لکه موږ چې څه هم کار کوو دا د انرژي په هیلپ سره کوو، که خبرې کوو، که ګرځېدل کوو، ټیک شو، چې څه هم کار کوو دا د انرژي په مدد سره موږ کوو. نو دا انرژي پروډکشن دا د ریسپیریټري سیسټم په هیلپ سره کېږي، دا د ریسپیریټري سیسټم یو کار دی. بیا ورپسې نیکسټ دی ساوند جنریشن، یعنی د اواز پیدا کول. دا مونږ چې خبرې کوو دا اواز دا د ریسپیریټري سیسټم په ذریعه پیدا کېږي. زمونږ په دې مرۍ کې لکه تاسو ما وختي هم ذکر کړو لیرنګس یو ساوند باکس دی، وایس باکس دی. دی کې دا پردې غونته دي په دې لیرنګس کې، په هغې باندې چې کله هوا ټکراویږي نو هغه وایبریټ کېږي او د هغې نه اواز پیدا کېږي، یعنی هغه حرکت وکړي ټو اینډ پروموشن کې وایبریشن وکړي او د هغې نه اواز پیدا شي. لکه څنګه ډولکي چې بنده ګزار ورکړي نو هغه د هغې هغه پرده چې کوم دی هغه وایبریټ شي او اواز پیدا کړي که نه. همدغه شان دلته چې کوم دی په دې لیرنګس کې هغه پردې هغه هغې سره اواز ټکراو شي، د هغې د وجې چې کوم دی هغه وایبریټ شي، وایبریشن وکړي او هغه د هغې په ذریعه الله پاک د هغې نه اواز پیدا کړي. نو بل کار یې دا و ساوند جنریشن، د اواز پیدا کول. اخري د سمیلنګ، لکه مونږ ته چې کوم خوشبویي لګي یا بدبویي لګي د هغې هغه احساس دا مونږ سره د ریسپیریټري سیسټم په ذریعه کېږي، ځکه په پوزه کې داسې سیلز دي، داسې خلیې دي چې هغه سینسیشن کې احساس کوي د بوی، د بد بوی هم او د خوشبویي ښکلي بوی هم هغه احساس دا کوي. نو دا سمیلنګ دا هم د ریسپیریټري سیسټم په ذریعه کېږي. دې نه علاوه د سمیلنګ ته اولپیکشن یو ټکي دی، اولپیکشن هغه هم د دې لپاره استعمالیږي. نو دا موږ سره ارګن سیسټم کې لومبني ارګن سیسټم ریسپیریټري سیسټم. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.